اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې ټول به سره روغ جوړ او صحتمند به وي. نن د HTML اتم نمبر درس کې به موږ بټن کریټ کوو، بټن به جوړو، مختلف بټن به جوړو او په بټن کې به کار کوو. نو یو ځل بیا زما نوټ پیډ ته په نوټ پیډ کې کار کوم په بټن باندې. ها نو دلته ورکوم HTML او ها دلته باندې کار کوم په بټن کې څنګه بټن کریټ کو، څنګه بټن جوړ کو. دلته ورکوم انپوټ او دلته ټایپ او از ایکوال ټو ډبل کوټیشن او دلته ورکوم بټن او بټن له څه نوم ورکوم ویلیو بټن ویلیو او دلته ویلیو دلته ورکوم بټن له نوم کلیک می. کلیک می په دې نوم باندې یو بټن ما کریټ کړه، جوړه مې کړه. ګورم چې دغه بټن جوړه شوه او که نه. HTML سیو مې کړو. Do you want to replace it? Yes. ها زما ګورم ها کلیک می په نامه باندې مې یو بټن کریټ کړه، جوړ کړه. اوس یو ځل بیا زما او ګورم چې څنګه یو ریډو بټن جوړ کړو. هغه همدغه طریقه کار دی. دغه ځای نه به دا کاپي کړو. صحیح شو؟ دا کاپي دلته هم پیسټ هم کو. په دې کې به لږ تغییرات راولو او تغییرات به دا وي چې انپوټ ټایپ به په خپل ځای باندې پرېږدو، بټن به ځای په ریډو ولیکو او دلته به بل دی ویلیو په ځای به نیم ولیکو. نیم ها او کلیک می په ځای به څه شی ولیکو؟ جنډر به ولیکو. GNDR جنډر. او دلته به څه شی ولیکو؟ دلته ولیکو میل. صحیح شو؟ همدغه بیا کاپي واخلو د دغه نه یو دلته لاندې به څه شي کو؟ پیسټ به کو او دلته به صرف ورته ولیکو فیمیل. صحیح شو؟ ګورم چې دغه بټن کریټ شو او که نه. صحیح شو؟ میل او فیمیل. صحیح شو؟ غواړم ټیک مارک والا بټن کریټ کومه جوړه کومه هغه څنګه جوړیږي. نو راځو دلته صرف د دې نه به یو کاپي دواړه به کاپي واخلو. صحیح ده؟ په دې کې به لږ تغییرات راولو نو په خپل ځای باندې پرېږدو. صحیح شو؟ دلته ریډو بټن په ځای به څه شی کو؟ صرف به دومره کو چیک باکس به کو. باکس به کو او دلته به هم چیک باکس کو. چیک باکس او نور به په خپل ځای باندې پرېږدو. اوس ګورو چې آیا تغییرات رال او که نه. صحیح شو؟ میل نه فیمیل. صحیح شو؟ بل به پکې لږ به پکې نور هم اضافه کو. یوزر نیم به پکې راوکړو او پاسورډ. یوزر نیم ما دلته ولیکو یوزر نیم او دلته غواړم چې څه شی انپوټ ټایپ کې څه شی کو موږ ولیکو. انپوټ ټایپ به کاپي کومه دې ځای کې او دلته به ولیکم چې انپوټ ټایپ کې به موږ څه شی ولیکو؟ ټیکس. صحیح شو؟ دا خو موږ سره یو شو. بل به همدغه شانتې دغه کافي ووالم او دلته بیا یې پیسټ کړم. په دې کې به لږ تغییرات وکړو. دې کې به ولیکو پاسورډ او دې ځای کې به هم پاسورډ. صحیح شو؟ اوس ګورم چې څنګه اپلای کېږي او نه. صحیح شو؟ یوزر نیم شو او دلته پاسورډ شو. صحیح شو؟ دا ټول په یو لاین کې راغله. غواړم چې دا سره جدا کړم نو بریک به یې کړم. دې ځای نه به شروع وکړم دلته
او دلته به ورکړم BR بریک. صحیح شو؟ دا به کافي کړم، دلته به هم کوم پیسټ، دلته به هم کوم پیسټ او دلته به هم کوم پیسټ دې ځایونو کې. دا به سیو کړم، دا به څه شي بریک بشي، جدا بشي. صحیح شو؟ دغه ځایونو کې یو پاتې شو، هغه پسې بریک. صحیح شو؟ سیف یې کړ او بریک. صحیح شو؟ ټول سم. غواړم چې دا کلیک می دا د ټولو نه لاندې راشي، نو دا کلیک می چې د لاندې راولې، نو دا دې ځایونو کې داسې وکړه چې دغه مکمل ختم کړه. دلته کې څه دا کاپي کړه او دا ټولو نه لاندې راوله دلته، او دې ځایونو کې BR بریک یې کړه، BR بریک. نو دا سیو کړه، دا چې سیو هم کړو دا به ټول نه څه شي لاندې راشي. ښه، هغه ځینو مونږه صرف کاپي واغستله، دا لرې کړه، ډیلیټ کړه دا، او دلته څه شي کړه سیو کړه. سیو چې شو نو دلته ختم شو. غواړم چې دا ټول څه شي سنټر ته راولم، CENTR سنټر، او دلته څه ورته ورکړم CENTER سنټر. دا څه کومه سیو کومه او ګورم اوس چې سنټر ته راغلی او کنه. صحیح شو؟ غواړم چې بیکګراوند کلر ولا لکه تغییر راولم، بدل یې کړم، ستاسو پورې تغییر لري چې څنګه کلر ولا ورکوئ. نو پکچر هم ورکولی شي او کلر هم ورکولی شي. نو دلته ورکوم او تاسو شي مهمه باډي کلر ورته چینج کړئ. نو ته BG بیکګراوند چې شي کلر څنګه ورکوم او ته ریډ ورته ورکوم. صحیح شو؟ سرکوم. نو دلته چې اوس اپلای کو، سیو مې کو او سیو نه بعد دلته اپلای کو، نو ریډ شو. هغه کو تاسو ته هر رقم کلر ورکوئ نو ورکول کیږي. وایي چې نه زه ریډ نه ورکوم، زه بلو ورکوم، نو بلو کلر هم ورکوی شي. دلته به راشي بلو او سیو او دلته به اپلای کړئ. صحیح شو؟ بلو کلر شو. که نه دغه نه ورکوئ نو BG دغه ځای په ځای باندې ورکړئ، ایمیج سورس هم ورکړئ، ایمیج سورس ورکولی شي. که تاسو سره پکچر در سره پکچر هم ورکړئ، ایمیج سورس دی خو SRC. دلته ایمیج ورکولی شي، دلته ایمیج ورکړئ او دلته ایمیج په نوم باندې څنګه موږ سره کوم پکچر راسره علي په نوم باندې موږ سره راسره JPG باندې موږ سره شته دي، علي په نام باندې جان په نام هم شته دي. د چې ورکړئ نو دا موږ سره علي په نام باندې. صحیح شو؟ دلته دا پکچر مو سره ورکولی شي. مختلف یو پکچر په ځای زیات هم تاسو ورکولی شي. دغه موږ سره د بټن د کریټ کولو طریقه کار شو چې په اتم نمبر درس کې ویو. امید لرم چې د بټن کریټ کولو باندې پوه شوي وي. خدای پامان.